الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون لا جدا نرى إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد فلما جاءهم بالبينات وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد وقال تعالى في مقام آخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم
لكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال تعالى في مقام آخر هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام حضرات علماء کرام طلباء عظام دیر و محترم مسلمانان و رنو مشران و زوانان و حمزور و معشومان و او پکور کے ناستو دیر و محترم میاندو و خویندو دٹورن اول زد اللہ تعالیٰ شکر ادا کوم چ اللہ تعالیٰ پدی سفر کی یو جانب تد عمر سعادت نصیب د زیارت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم و زیارت مسجد نبوی سعادت نصیب او بیام پدم سفر کی اللہ تعالیٰ تاثر دا ملاقات موقع پر لاثر آکلا تاثر طول دا اللہ تعالیٰ خوخیے او دا وجد تردیر در لر علاقونا تاثر دیر پا عقیدت باندے راگلی چدا طالب دے پا دین سے خبری کئی نو چند سر پتی دین والا خبرو کی شرک شو نو دا پا در پارا ہم خیر وی او زمون دا پارا پا ہم خیر وی اللہ تعالیٰ دے تاسو طول رپ دنیا و آخرت کے دیر روی خیرو نور کی کریم خدای مو دنیا کے دو رسوائے نا و آخرت کے دا عذاب نا اسا تھا پا دنیا کی دا اللہ عذاب دا دا رسوائے شکل کی راضی کی او انسان ذلیل کی او آخرت کی دا عذاب شکل کی راضی قرآن کریم کی اللہ تعالیٰ یہودیانو تاوی فتؤمنون ببعض الكتاب و تکفرون ببعض فما جزاؤ من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب دا ایت دې لپاره وې چې تاسو زین کې دا راشي چې ما دا خبره د ځان نه ده کړې دا قران نص دی چې يهوديانو په پکې چوس کو اردو کی جو ورتوئی میٹا میٹا ہف ہف اور کڑوا کڑوا تف دیولو عالم بل ورد رات جا خبر اکڑوئی جی دا آگا درس میں ہوئے دو نو آگوئے درس کے ہوئے دا آگا تحقیق ہو چی غزوئے بدر کی دا قیدیان رالل دو دنبی علیہ السلام دو دوین فیدیا وصل دارم بنائی موقع چا
چه حضور علیہ السلام فدیه واغستا دین اوران دی دنور و امتون و دپار فدیه دا قصارا و جائز نو نماوی دا تحقیق خود و تحقیق کل غلط ہو دی کٹور تحقیق دا صحیح خواه دست دینا او صحیح مولی سے خود تغلیب پڑی رہے نا صحیح ذکر دا خود معقولت و مولا دے نبس دے حضرت امائی وحضر روی مائی دا سے خکر دمی جی دیو لوی عالم دا میرے دے ذرے مغلق دا پوسر کو نوی آقا بیٹی رضا مادت دا کارم کوا مائی تا خود بنے کے لیے اتکڑے دے داغا پزین کی دا رانشی دا سڑے ما زنیلو روائی نمائی گکل دیو مقابل عالم پزین کی را دا چی دا بل مولا ما زنیلو روائی نو بدعا کئی او پدقا ماحول و منظر کی بدعا دا دیر مزر بدعا ہی نو ما تا تاوی مایتا چی سر تب و یادیس تا پوسکے نو ما تا تیرے فون کرو نو دے اکثر خورو تب تا پوسکے خود یا کل کل پکی یادیس تا پوسکے ملکی نو زوم زتا دا سی دیئے بوسط حامل جواب ہون کرو صحیح تم مجھے او ما استاز دو بھی دے علماء ہوتا چکیر کم تر پا علماء کی دا توازو عجز و انکسار بھی چی دے شیخ الحدیشی تیرمیزی پڑھا ہوئی دے شیخ التفسیر شیخ بیزاری پڑھا ہوئی دے دماغولات و دے علم کلام استانسی شرح العقائد پڑھا ہوئی سلم پڑھا ہوئی یا مسلمانی و متول پڑھا ہوئی او بیاد آغا نفس با آغا دی تفریدی جی جانا تفوسو کا آغر چی استاز بھی ہوں گی او پا دے سڑی کے دا شرم نشتا دے کپا کلاس کے دنم بنشی نخبل و مرگر و تقوی ورگز خیفم چی دازائی سنگا حل شنزل تاولی و لطیفہ ہوا دے وی بردی اس کا نور تنوائی خبرہ حل سوا نمحترم ورنو عرض لکول تاسو خدمت کی چی اللہ تعالی موقع راکر تاس تر دا ملاقات او بیا ملاقاتم دا جمیت منز دا بیان و دا خطبی پا شکر کی او دا جمع دیتا عربوی العید الاسبوعی للمسلمین دا دا مسلمانان هفتوار اختر دے نماوی دا العید الاسبوعی دا غیر پزای ورد داوی الگواری چی السوق الاسبوعی للمسلمین دا دا مسلمانان دا پارا دا خرید بازار دے ہر ہفتہ پا جمعاتنو کی لئی پا دیکی دوی جنت اقلی اللہ تعالیٰ نا او بدوی کہ دے جنت نعمتون دوی دا اللہ تعالیٰ نا خرید کہ ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بے ان لهم الجنہ نو دا جیل بوری سے کرو کناستے جیل بوری سے کندہ ناستے دا دے ناستے نو دا جیل بوری سے تدا خبر یاد آس چھ ما دوی تووی مائی دا جنت مبیع دا جنت سمن دے او دا جان و مان تا مسلمان دا مبیعا دا مبیعا چی پاسی دا بھی نبیعا باطلش او تا تدی میسی وی خوشکبری اندر کم بالفرس تا سپنی دا خوشکبری بھی یو سو کالو راس روان دی یو کتاب بھی لیکن شروع کریو دا غینم دے فقہ المذاہب المسائل والدلائل چی ایمار باعا پا ہر مسئلہ کی کم موقف پلکڑے دے دا دغی موقف اساس بنیاد دلیل و برحان سدے اگا اللہ تعالیٰ مکمل کی اوشپک گو جلتا کی بھئی نو دیکھ بتاس دا خیر ملاوشی چی دفل مذہب سرا سرا بدا ایمت سلاسہ دا مذہب نہ ہم خبر شے او لگ وسط نظری بدر کی پیدا شی او دے خبری تب اورا سے کی پا ایمہ اربعا کی یو امام ہم یو خبرہ دفل ازان اخترا نہ دکھ رہے سا دا امام آغسر دا استنباط و تحقیق اختلاف کی دیشی خود دا ندر چی اگر خبر ازان جڑا کرے رہا دا اہل رائے لو فقہاو کے چکل دو مدرسی دی دا یوی مدرسی نسبت کی گی عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ دا مدرسة اهل الحديث دا اهل حديث دا منصر چلی مدرسة اهل الحديث ذکر دا دری اصطلاحات سلفی اهل الحديث
او اهل الظواهر دا اصل کی مصطلحات فقہا دی او دا دیم اصلا سرور امامان دی دا اصل کی اصطلحات متکلمین دا علم کلام وایا دی دا فقہا دی دا دا فقہ میدان تا خمم قضور دا شیراف کرے دی دا دا اهل الظواهر دی او دا سلف دی او دا اهل الحدیث دی صحیح شو؟ دا خوی دا پارخی استلاع داره چه دا زمون رونا غیر مکلده کتا دا او من اچه دا علو الحدیث نیم تا علو الحدیث نیم کتا سلفیان نیم تا سلفی نیم دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ نے بسبا پیدا کی کہ سلف کو دیر سے رہی اور امام شافعی و سبانہ برس پیدا کی کہ دیر سلف کو دیر سے رہی نیم تا سلفی نیم وہ ہے زمون یو مرگر دے نیم یو سلفی مرگر را سرمی لاؤ شو حرم کی اب خبر مشورو کر نرمات لیے کہ تم اسلکان سے امور دے جو سلفی حنفی بے سلفی حنفی سی نو اما ورطو ایک پتی دے ادھلال نو حنفی سلفی دنی پلی خواڑے دا صحیح شو نو امی چھے نسلفی آخو مونگ رہے و اما ورطو ایک طرف پر زان تابعی دو خلفی نو دا زمون رونہ کی خو بس لگ غلط شدی پر نو مد غلطا ختم قرآن کو ہوئے سیو والا ختم از مولا عباد اللہ سے ناغی کی مزے کرو کہ میں زمین تاس طرح سے اختلاف نہیں سکتا تو آئے قرآن خلف الامام حدیث کے ثابت تھے ہم وہ ثابت تھے تو آئے رفع الیدین پر حدیث کے ثابت تھے ہم لوگوں کو ثابت تھے مسئلہ پر دیکھ نہ دے کہ حدیث تھے اور حدیث کے ثابت تھے اور کا ثابت نہ دے مسئلہ پر دیکھ نہ کہ حدیث محکم پاترے کے منصوب شرے دے نستا تحقیق دارے چھے محکم باتی رہے ہوئی تحقیق دارے چھے منصوب شے بس مگر ختم شو اس پتی مجھے کہا ہونے کہ استا تحقیق تو بوتلے احکام طرف دا مجھے بوتلی نصف طرف دا نو تو آئی محکم دے نو عمل پہ کہ منگو منصوب کرنے نو پہ کرو نو خمون تا تدا نو جی تو گمرائی انا للہ و انا الہ الہ جو خو زمون تا سر اصل جگڑ دا رہا جتا زمون بابا تسس پکی وائے نو پس دا بابا تس پکی موائے نو راہ وائے صحیح البتہ ما یو مسئلہ کی لئے زمان خدشہ دا آگے کی میں اتفاق در سرمیشتا ہے چھے کسارے در ما آگا سے ہوتا ہے اور تلتا ہوتا ہے انبیابا کلاوے گی صحیح شو چھے خبور ہوتا ہے نمائے پتے کی من دور اختلاف در سرمیشتا کلاوے گا وہ چھے کم زائر درد شروع کئی نبیا بس رہتا زمون کتا سرام درمی دا نو دا خبر مناسب نہ چھے ماو کرا خمال ادا درد را کئی چھے تیمہ ابو حنیفہ تک انزل ولی کے تیمہ ابو حنیفہ تک خدای نہ نہیں ہے لیکن دیانا حدیث ہوتی ہو دیر دوی عالم کے رشید مولا داود غزدوی رحمہ اللہ ختم نبوت کے دیر دوی قربانے ہی دا غد وزا منو مولانا دل جبار سید غزدوی او مولانا دل غفار غزدوی او دت وارن دیر دوی عالمانو او وقت دا وفات کے دیر دوار و زامن تصوص آیات پر وی زمان مسلک دا اہل الحدیث تے یعنی کم مصطلح علی حدیث موجودہ دور کی وی مسلک کو دا دے نو وی خپل مسلک سرئی وی دا امت دا سلف و دا بے احترام تصور ہم مکوئی دا دا طول امت مقتدر دی مونگا تے بلا دیر خبر اس دا کہو وی زد پا حدیث ظاہر زم نو آغازہ پا غزائر حدیث با امام وانی فرم تلی نو ما آغاز تلی امام شافی احمد ابن حنبل یا امام مالک پا آغست امام آغست ہے نو امام دکر دا ہوئی نہ کرے رہے نو یو خدا او بیدوے بالخصوص چونکہ زمون پا علاقہ کی وی حنفیت تے اکثریت تے نو زمون مرگری وی امام سے پسے کلا سسپک خبر ہو وی دا امام سے وہا برا دیر زہری لدا دا خوچے اس اخری نو دیر ذر اثر لگئی دیتا وی سلو پوائزنگ نو سلو پوائزنگ دمپ دببا نے پا آرگنز بانے اٹیک کی لیور خراب کی نو بیا کڈنی خراب کی نو بیا پتا خراب کی نو بیا لاندے نوشے خراب کی نو بر گیا صحیح کہنا تو جوڑے پر دیو آسو کوئی شوی رکا پر دیو پر دیو نخان در او بیا آخر کی زر خراب کی نو سڑی بانے اٹیک کشی یہ تو وہ سلو پوائزنگ نو وردے دے امام سے بہا گرہ دیر زہری لگا دا معاف کول نکی نو اید امام سے بڑے زیاد احترام کوئی دا سڑے وی دا نور مشعل دے نو بھار تقدیر رفت کو استاد سے اور نمان شاہ چل پڑے اور نمان شاہ
مناظر سے تکم دائنا سا دردائیں لے گائے میں مناظرے ہو بس کے امت لبد جوڑ سا خبر پیدا کے توڑ کو آسان کار دے کر تو وانے چیزے ٹولو خلق سرا تعلقات منقطع کم لو بس اس روان کا چاہتا ہوا اس تامور اچھاتا ہوا اس تاہور اچھاتا ہوا اس تا دا خدا اوبرتا ہوا اس تا دا پوزا پرتا ہوا ورد تر ماقام پوری دا ٹول لاور کرے بڑی دشمن کرے گا وہ کرتا وانے چیز دوست میں جوڑ کر دوستائی دا پارا دیر لوئی تک دو کو دی دوستائی دا پارا لالا جی کو زمان کا مشہر ہم نے وہ زمان دو زمان رہے طالب علم ہے مرگر ہم نے سو کالو میں اوزائے طالب علمی کر لیا دا زمان دا خانقہ سجادہ نشین نے دا حضرت حاجی محمد امین صاحب رحمت اللہ علیہ فرزند ارجمن نے اور حضرت حاجی محمد امین صاحب یا حاجی صاحب ترنوے یا مولا سے ٹھنڈا کی یا فقیر صاحب ایپی یا اڑے مولا سے ددی اولیاء چگون نوگ واخلو نو دا صرف دا آغا ندی چی نظرانو تناستی ذکر دا تصوف مانا خود دا ورکڑا دا تصوف مانا راج مکول ندی دا آغا خلق دا چی دن ورکڑا کولا چی سچا ورکول خلقو لے ورکولا یو بازی دانا دا نو مسان کار دے ذکر ستا پیسو دی سستا پیسی دی خجیل نیرا والا یو ناوکل کی بندے ورکڑا صحیح دا آغا خلق دا چی دی خپل زان قربانو توران دے کڑا خبر دین کرار تانن چی تاسو کشمیر بانی جنگی گئی دا آزاد کشمیر زمون د قبائل مسلمانانو او د دیزه د مسلمانانو د حاجی صاحب محمد امین رحمت الله علیه په قیادت کې د جهاد سماره ده برمو دې کې راځه نو محترم ورونو دا هغه خلکو چې چا قربانی کولې دا هغه خلکو چې چا انګریز سامراج هغه چیلنج کړو بلکې صرف دا نه سیاسي فکر د دې خلکو هم دومره عالی او بالا فکر چه ده پاکستان ده دستور ده پار قراردان مقاصد چی ورده ہوئی ده قراردان مقاصد اساس ده ده 31 علماء و 2 نکات ده سو علماء پتہ علماء کی اہل تشیعوں اہل حدیثوں بریلوی حضراتوں دیوبندی حضراتوں دیوبندی حضرات پکی پا اکثریت دیوبندی حضرات پا اکثریت کی مولانا شبیر احمد صاحب عثمانی حضرت مولانا سید سلیمان ندوی علامہ شمس الحق صاحب خوبانی مولانا ظفر احمد صاحب انصاری حاجی محمد امین صاحب رحمۃ اللہ علیہ نردی خلق و سیاسی فکر دان جمہور اسلامی جمہوریہ پاکستان بنیاد دبا خلق و خود و اللہ نے درجات عالی ور آمین لکھو سروائے صحیح سب کری اس بند ظلم پر سر پٹی ہو خدا بر سکان او گیری بموں بھی خدا بر سردار جی بھی خبر ہم سے کہنا نو محترم ورنو ہمیشہ د خپل اسلاف و قربانو ته د احترام په نظر ګوري صحیح ځکه چې دا تسلسل د هغه شی چې کومه موږ په اړه ویلې دی کړی هغه د جازې چې دا تاسو مقصد دا قانوني کې یې سم نه سم مقصد دا امپلیمنت کې یې سم دا امپلیمنت شو مان شي بیر احمد صاحب عثماني پړوم باندې دستور سره سمجه کې قرارداد مقاصد پیش کړو منظور شو نو دا پاکستان د آئی دی بچا کیو تمہید کیو جنرل ضیاءالحق سے تراغے اگر دا قومت ان کو شامل کر لہذا اس وقتاً فو وقتاً سازشیان بس تین تیرہ کئی او دا شیر گڑ بڑھو لے نشی گی او مونگا ہوتا تا خوپا تنی مونگ کو تا نظر گی دا سدور یو لیش کم نظر دیں گی نمونگا دا مولانا سے کھو پڑا مطا نمونگا مرحیت مولانا سے دا پیجانی دا خبر دا کم زائن اگر کی گی دا مولانا سے لیوانی ندے چې دا ارزې پزان والے اور سکور کړل هغه په دې پوه ده چې یو کانسپیریسی روانه ده د قرارداد مقاصد آئین د ایستلو لپاره چې دا بنیاد ختم شي بیا وروسته کار اسان دی خدای مکه خدای مکه خدای مکه دا مسجد د دې بنیاد څخه نشته نو که یو سړی بنیاد ته ولګي بنیاد ته ولګي دا بیلډینګ وګاړي دغه زور سره نو او ساده دغه لري چې دا بنیاد ولا مخته وباسي قرارداد مقاصد تین ډیر کوي دا د هغه 31 علما او مساعد چیلنج کوي صحیح او دا دا پاکستان اسلامی ساخت او بنیاد چیلنج کول دی عزیزان کله چې یو سړی دی لیډر منلې نو لیډر تا په دې بنیاد منلې چې دی عمر نالای پخې کله عمر ته دې بیا ستن لګې نو کدا دې مقصد دی رحمت الله پر بیا کار بس کا او که په دې بنیاد دی لیډر منلې چې دی بمال د فکر او نظر حفاظت کړي چې دا تومره اعتقاد دی پښتا نو بیا د پالیسۍ په اساس هغه ته په بد نظر مګوره پالیسۍ خو حالاتو سره چیل کیږي را چیل کیږي
نو مادر مورونو بار ما پرونو بوي چې مولانا صاحب سره زما دوسو اختلاف کې دي د ترلو علماء ورته نو اختلاف پیدا شي خو زه بیا ټلیفون چې راتو کې داس چل دي داس څه ورته اختلاف خپل ځای یو به جماعت نه پرې نه یو به د جماعت برملا خلاف نه کې جماعت سره به یې خپل اختلافي نقطه ورسره چې زما ذهن کې دا خیال دی لري بیا به په دې کوم چې دا مسله څه ده تا زما خبره پوهېږي زه خو سیاست نه کوم جناب علي سیاست نمبر اول زه الیکشن ته نه ودرېږم که ودرېږم لږ زور سره او که ودرېږم نو په صحابه بیا یقین ما پاس کوي صحیح په صحابه مې یقین دی دی خو زما مقلدین دي ښه خلک دی مسلمانان خلک دی صحیح او زه خو نه کوم الیکشن صحیح خو تاسو وایم چې فکر او نظر دفاع او حفاظت دا ستاسو ذمهداري ده او زه مومن تاسو ته وایم چې د مولانا صاحب د تحریک د هغې حاصل دا دی چې جومات مدرسه پټکې او ږیره به څنګه محفوظ کړې دا شاعر دی جومات مدرسه پټکې او ږیره نو ما ته یو کس دا خل صحیح بولې صاحب نن پټکې په سر کړې دی او کلی مولیانو قسم کړی دی خو چې په کوم حالت هغه دستار باندې پټکې د سره کوس کړي صحیح نو بیا یې تر مرګه پورې نه چې دوه کاله کوي مولیان یو کتاب نه ګوري مدرس هم صرف هغه کتاب ګوري چې کوم کې تدریس او تنخوا به ورته میلاوېږي هلکه دا خود غرضي ده دا خود غرضي ده دا سیلفش نه دا دین نه دی په دې خو ته خپل رزق ګټې اصول علم چې ته اضافي مطالعه څومره کې د کومو کتبو کې څه کالیدانو صرف مطالعه دا مفید نه ده یو مطالعه د اصل مواد نمبر دویم مطالعه د کتبو د حقیقي علماو نمبر دریم اخذ د علم د اهل علم نو بس دا دې خبرې ځان سره یادې کوي بیا ان شاء الله ستا ګاډي ګډوډېږي نه بیا به نیک روانې دی الله طرف ته نو محترم ورو الله تعالی یهودو ته وویل چه فما جزاؤ من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب الله تعالى فرمائے سوچ قران کے سوچ دین کے پدینی تعلیمات کے پکین چوز کے چه خواگ خواگ تیرے او تارخ تارخ بارگی الله تعالی وای د دې جزاء او بدلا او جزاء من د ریوارد د پاره استعمالي کې په بدله د پاره دی وای جزاء جزاء کې ان تبرګر او ترجمو کوم چې ریکمبنس ریوارد نه ریکمبنس معاوضه نو معاوضه کله د خیر شکر کې راځي او کله د شر شکر کې راځي نو الله فرمایي فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب الله تعالى فرمائے چه بدلا معاوضہ ددا سے خلقو چه دین کے پکین چوس کئی تدی بدن و حس ندا خود دنیا کی بے رسوا کم آخرت کی بولے شدید عذاب دنیا کی بے رسوا کم آخرت کی بولے نبی علیہ السلام یہ دعا دعا عموما جزکم ینارو سمرګي په دعا کې نو د خپل الفاظ ډیر کم تر نبی علی السلام هغه جامع دعا وکړه چې ربنا احسن عاقبتنا فی الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره خدای د دنیا د رسوای نه موسی ته د اخرت د عذاب نه موسی اوس په دنیا کې او اخرت کې د دایمي عذاب یا د لوی رسوای د دې اسباب او محرکات د دوه شیانو دي یو استکبار او بل شرک نو هر چه شرک دے اللہ ریکمپنس کری بدلے ورکی پا آخرت کے بدلے ورکی دس سزا شکر کے اور چه استکبار دے آسمان تک پی پور تک کل چیزا ماٹین کرے دے پھر سو قوم من تاستوان چه علماء دا طول اولیاء دی بس دو کارا والا کول پکا دے مال سمجھ رکھ سبت اللہ غریق و رحمت کی بے آغستا بیان لوگوں نے دے دا فارمولا لیڈی را خوالی دنے پالفاظ اور جو لیڈی را مختصر دا فامل گیڈی را مشکل ہے
نمور ما وين علماء بس بكار ولا بكار دي يوتي العرش ندوي فرش ترى كشي او دوين چه پنفس بانه زبط و سر عرش نفر ترى كشي او دوين نمور يو مشير جنائي صلى الله عليه زمانه كي يو دوي عالم ده دادم نامد امام احمد امام احمد اغ امام احمد وي خداي مي خوب كيو دي ده احمد بن حنبل نده وي خداي مي خوب كيو دي ده اغ ربي اعلمون ده كيو مرتبه عالم مجتهد ده وي الله مي خوب كيو دي ده وي ما ورته يجي تا تو بسرا نجده كي کر ده ما تيوي جي بسرا تشيخ جنائي صبرا نجده شوه نو بس خبر ختم خوب ختم شو نو بیا دا اغین باز صاحب درم شیخ دنیر سے تجدیس خوب میں قتل دے نو ما تیشے توڑ دا پسنی وی ما تیم دا تا پوز کڑے خوب کی چتا تا پسنی دے کی گم وی ما تیشے دا نفس کا وقت دی دی نفس تی پریدا ما تارو تراروان شا پرن صابر صابر سے جو صابر آ بار ناستے صابر کم دا ناستے اقتدار تناستے نو پرن تر بابا کلام ہوئی رحمان بابا نو پا کلام کی اوی چی تو خطبہ پا منبر سلول خطیبہ بابا عبد الرحمن ہوئی چی تو خطبہ پا منبر سلول خطیبہ قدم کی دا پا زن با دے منبر دا دے منگا منبر دا اخری جو پا نفس و قدم نکی دی منبر بانے کی دی لوی شیخ العزیز تے و شیخ تفسیر دے ہو صحیح فکورتائی کی پزان قدم کی دا پتی لنگی والا ممبر خوار وقتی تو وراری پزان ادری دیشی دا گیر مشکل کار دے چی تو خطبہ پر ممبر صدول خطیبہ قدم کی دا پزان بانے ممبر دا دے او دا ہنر دا دے چی خوری سوکس زر کری چی زر خوری کی رحمان ہنر دا دے نموترم رو اللہ تعالیٰ فرمائی فما جزاؤ من یفعل ذالک منکم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون الله تعالى فرمايت جسكي زداغين بي خبرني تغافل مانا ومن الله بغافل عما تعملون ذا دي مانا دارا جسكي نور كول والا نيم يعني نور تسنا لا سمسنا ندا ذا بي خبرني هر سطر ريكارد دي تعالى بتا پوسکو چه دا فکر جود دین کی ونے کرو نو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بدعا کولا چه ربنا سن عاقبتنا فی الامور کلها او زمان پر وردگارا پٹول معاملات و کمون نتائج و نتیج بیتر کی ذکر پر نتیجہ مونگا واقعی نہیں ہو حضر شاہ صلی اللہ علیہ وصفات اربعہ کی لکھنی دی سوک دے صفات اربع اور دی مغرب کی کم تر خلق دا شاہ صاحب نواقف تیسا علماء خلق کے واقف تھی یعنی غیر مسلم علماء سیدا خدا عصر دے بلوی فیلسو نردی وجہ ما اس علتا حجت اللہ پہ انگلیش کی شروع کرے دے اور زمان گئی عمر گر جا میں تو ریاض فاضل دے دے دا سوڈان دا سوڈان دا سابق صدر جنرل عبد الرحمن سوار و زہب نسے دے تیخا عالم سڑے دے ناغر عزیز اگا تخصص کے افتاء کے حدیث کی او بجی حجت اللہ برا توائے نظر سے کم درس ورکم نا اولی کم نا اول ورکم نا لگیاری بے خائد کہیے نکو خدای توفیق نصیب کو شاہ سے با مغرب دنیا تا متعارف شی نمتر نمبر رو حل شاہ سے رحمت اللہ علیہ فرمائی چی اللہ مدبر دے ام یدبر الامر فسیقولون اللہ اللہ تعالیٰ فرمائی پیغمبر علیہ السلام دے اہل مکہ نہ کرے ہم تا پوسو کہ مدبر دو امور سو دے بو اللہ تے بل جواب تھا نا دیما وہ اللہ منور تے دلائل کم دلائل ہو استقراری ان جزا اللہ جے مو سے نہ استلام یا اللہ صحیح سو استقراری جے مو سے پوچھ کلا دے تفسیر میں نے دیا ہے پری خول دے نہ دے سپری خول نہ دے پری خول نبار تو دی دلائل استقراری سو کی دلائل قرآن سلو اولا دعا سلو سلو عقلی نقلی وحی او استقراری نے استقراری دلائل آ گئی چکم زائے اللہ پیغمبر تو ہی تپوس دے ہوگا
نو یا خو بده بوی او کوی نو وی کوی نو نو خاموش بشی سکوت دلال پسر پر رضا پا اقراف کئی چی بس خاموش ده اقرار کوئی ده تسوائی ده سعی ده خو دلگان دی اقرار نه کئی پا خدا کمسور سیف رضا اللہ علیه و تعالی وی دی دلگان دی اقرار نه کئی کنی منی یا زرکی منی خو پا خلی اقرار نه کئی ای گونی بودی دی سری بودی ای گونی بودی دی نو سرکمبه دی ای گونی بودی دی اللہ تعالی وی خاموش بپا دی جی لیکن ابراہیم علیہ السلام دبرنگ یو دلیل الزامی نمروز ابن صرفات اوی فین اللہ یاتی بشمس من المشرق فاتحہ من المغرب ابو بیتر لذی کفر بہتا یا بہتو مبہوت چاہتا ہوئی متحیر خدا سے متحیر دے چیتا شزدہ متحیر شریف یہ متحیر یو خبر دن بیوری کی لیتا سوئی بہت بھی کرتا بہت اصری تا مبہوت ہوئی ندلتا فابو بیتا مجبور دے کہ معلوم مجبور دے فبو حیطل لدی کفر اور کافر مبہود شد مانا کوئی دار ہے اس مبہود مانا کو تانا غریبانا کوئی جی مبہود ستا پنجابیان کوئی جی وائے نبی کوئی جی فاطمان کوئی جی ذکر اخد عربی لفظ دے نصر اللہ شاہ سے بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائے ویدی او پختون مولا دا افغانستان نبی تاپوز دکو چیتا بو حیطل لدی کفر سمانا دا پختو کی بہتر تدی کا پر بے اگر آتے ہوئے چکو نے اوش لے رہا تو شاہ سے کون بھی اکتر دا واقعی جے تقریقی ذکر کولا بے پابو حیطن لدی کا پر بے کافر کا گانڈ پڑ گیا بے دا تفسیر لے پکتل مولا سے کرے ضرور بھی اکسی میں پکتل مولا سے ترجمہ کرے تو ضرور بھی اکسی باہر تقریم عرض میں کو استاس کے مرکی اَمَّنْ يُدَبِّرُ الْأَمْرَ فَسَيَقُولُونَ اللَّهِ قَتَدْرِينَ تَقُوسُكِ شِدَ مُعَمَلَاتُ تَدْبِيرُ سُوكَي نو اس تدبیر مانا خدا دا النظر فی ادبار الشیء النظر فی ادبار الشیء او ادبار جمع دبر کو مانا دا نتیجے بل دبرنا النظر فی ادبار الشیء فنتائج و عواقب و دشتے باندے نظر کول سے داکار حکوم اونچی نتیجے بیسی کوئی تا خدا انگم خوچی پختائی بھائی ماتی گی او کسر بھائی لگی گی صحیح شو او دیخ نیر تا دانگم چیزی بھائی او دا سننے کی گی صحیح نمتقیان او دا سزیلی کو بھونے کی گی ذکر دائم اکر بینے روالے تردے پورے دا ٹوڑی دنیا غل بے نیر تا رکھی صحیح آلان کہتا ہے او زمانہ کہتا سے وے چردی او بھو مسکلے غسر مہم پٹھی کو او بھو مہم مسکلے ہوں اس زبدی کی چلتا گتا ہوں در بندوں او گتلو نکم نو بیا پینسیکٹیسائیڈ بانی دیتا صحیح پینسیکٹیسائیڈ بانی دیتا اوٹر بول مجھے آگے کے ناس وار دی باہر تو دیر تر تسا نظام نشتا نا پتہ گا بیرونی دنیا کے اگئی دا دا سورج پانی تیزا بات رومون نرا بوزی دا بوزی او سورج دا ٹور خار او آگا تیور تا پلانٹ لگ دی نو پا آگا پلانٹ بانی دا گن کے اوبازی نو دا غیر سورج ہو لگی او چھو بس فاشی سکا اصل ماہیت دو بو دا ہن پڑی دی گئی کہ پڑی دی ماہیت دو بو نو پڑی دی گئی دے پانے دا پڑی دی عارضی رہ جی صحیح تو نو دا خول سائن دانا اور تحقیق دے ماں برگر اتھا میں دا تحقیق دے نبی علیہ السلام تحقیق نرے وحی دا کہ الما و تحول لا یو نجی سہو شے دا دی ماہیت حس شے نشی پڑی دو رہے دا دی وجہ نا کوئی ریسائک لے کی صحیح ریسائک ہے دا خلاتا کہ کم سائن دانا نزی حدیث رو بک لارسی سی صرف دسکر بھی ورطا ہے دسکر نہیں کہنے کہ بھئی نو آغا مدیاد جے گئی نو خلا ہو ماحول جدا لے آغا چھے فیلٹر نو وقتیری سی اب یا دسکر ہو سی گنتے نپا دی سی فیلٹر کے ہو بھی آغا ہو دسکی صحیح اڈیر ممالک دا سی جے کم دہ کہ اوبا کبھی دی ہر تعلیم پیوریفیکیشن پلانٹ کا گولے دے ام جگا اوبا تا بات رومان سفا گئی واپس بیا دے استعمال تا بارک بولون درہ ونی خبر ہو دے تر دیکھ کر آہات کو جیتے نبک شرائشتے نبک قانونی جیتا ہے پاکستان پر اوبری صحیح یو نیچرل ڈسٹلیشن دے چھ باران کوشی دزمکی رگو ندا وہ بلاڑی شی دزمکی رگو ندا بیا ایمون پا کویانو پا شکل کے بار رو باسو پٹولے ورگو دا بخارا تو شکل کی بیا دا با اوبا برا خیر جی آبا تا یخی شی دا باران شکل کی دیو پس راشی بل دا پراسس نتیر شی بیا پاکی شی کری اللہ تعالیٰ چی پڑھوں بای رس کمی اوبا پیدا کری لیا لانی نماز بھلو رو بنی دی پیدا کری دا خم آگا اوبا دی پیوسائی کرتی چلی ان كل شيء خلقناه ويا في اصل مواد الله تعالى فقدر پیدا کړی بس او هغه شی دی غری سایکل کی
نا خلقنا كل شيء مودرن ټیکنالوژي دا د قران او د حديث په تایید کې روانه ده خو باید چې موږ به دا ریسر وکړو چې قران او حديث دا خبره ډیره مخکې وایي چې نو میه آیاتنا بلا فاق او بیا بوسهم حتى يتبين لهم ان الحق خدای وي مستقبل کې به تاسو ریسر کوئ ساينسي په کائنات هم او په انساني ابدان او یا په حيواني ابدان هم تا ته به قدم قدم والغ کیږي چې دا قران ویلي او دا پیغمبر ویلي صلی الله علیه وسلم عزیزان اللہ فرمائے ام یدبر الامر نن دا معمول مطابق بیا بچا مده نسولا تین کرو ما تا چاوی دے ایمان سے دا پارا اس گنجائش نیشتے ایمان سے پنیل بان اس گنجائش نیشتے جاو بین نسولا تین ما ورطے جزا پاکستان ترا شیر جیوے پر ایمان سے ہوئی بیا خیر جاو بین نسولا تین کرو اگر وار پیزل اسپنٹ پاسی مازگر بانگتا جے جمعہ و پڑا ہوئی نو بار وو ته دیوار را ته مولانا سي بار بار ټيليفون کي نو مې ته ميلاو ته ټيليفون ني ميلاو وير زو خړې وختي را ته ټيليفون نو کوم کوم بيان کي بنه ته جي مون د بس بيان کي مې نه د مون نه مخ کي کو نو وي مون ز سو وو کي وي مون سو وو کي نو مور دې د اوس نو په بندر سمې ته باندې پاتې دې مرګر نو وي ان لله و ان الیه راجعون نو مولې تاسو مو سي پته بیدا وقتا منزل ما ورده مدا دا سوات و درن پوری و تردی ای خان و لکی مروت و بنو پوری دا مرگری چی را غلی دی ما دای بیان در اگر بیلی پنا را که بزر جمعاتون ای طولو که جمعه کی یو دای غلی ننو آتر نا نو ما دای وی که بس بیان ورده جمعه منگیری کری دیا و سکو اما یو دبر الامر فسيقو امور دسم دی امام سے مذہب دے رحمہ اللہ چکم دے کی تنقید دا احکام دے حدود دے تے جمعہ نیش تے مستقین دے دے امام سے مذہب سرے نا ہو دے رہا ہم کو قاضی کو یوسف ہے امام محمد والی جنہوں نے جمعہ جائز کری رہا کری دے بودیا نخلی و بند پاتی دے پتہ خلی و رکو لہو کری دے چا کو لہو قاضی کو یوسف امام محمد رحمہ اللہ دنیا حکمت پیدا پیدا کرے مشین والا نا مشین والا خصو پرون نا شیخ حدیث مولانا مطلع نور سے رحمت اللہ علیہ توی وی قاضی سے بیدا چرک نو ہوئی نو بیا چیزر آلا مجھ ترنم درس در رضی مدرسی در شیخ در رضی قاضی سے وی مولی سے اس سے نمی تپو سکو وی غیر آتے قاضی سے بیدا چرک نو ہوئی نو بیا چی پکم عرب نا تاغت آوری مام بیا بس کلی جی کو سے چرک جی جی نو ہوئی نو ویتی ونه نو پرنګ مول سي دا دې ما ته پته خونې شته او دې نه خوري ما شيخ سي دې کې يوم دنياوي نقصان دي او په خوري نقصان دي وي اغه سره ما خوري نقصان يا ديني نقصان هم کېدار شي دې بام نه ما ديني نقصان کېدار ها چې دې بام نه وي او وي دې نقصان کې يا بدني ما بدني نقصان کېدار دې مباشره تو جمام نه کوي دا دې دې خبره په دې باندې نه کوي نبات دے اللہ تعالیٰ فرمائے ام یدبر الامر اللہ تعالیٰ چکم شے دکم مقصد دپارا پیدا کرے دے اس یو شے اللہ بیکار پیدا نہ کرو تم دے کہ یو شک شاید دیر کو شاید زمان دنی کی شاکر دماغ کھولا تو دیر عالم سے لیکن زمان دنی کھولا تو دماغ کھولا تو دورے کھولے آگا زمانے نوے اس یو شے اللہ بیکار پیدا نہ کرو کس پل مائدہ کس رڈ دیکھ ارنڈ دا آغیار دا پارشتا پختن کے کھنڈ کھنڈ شکر کوئی چی نہیں کوئی دا آغیار دا پارشتا پختن کے کھنڈ او دا پل رور سر بپورتن کی پنڈ
او ظالمان د معمولی سید نشر جوړ کی چې ساروی خوش پری دی د بل په وند او ټول کړه به په خاورو کې ګڼ خدا بوسو به م تشریح غواړي چې میچن څه شی دی او ګڼ څه شی دی او خارق څه شی دی او به حق څه شی دی نه به پوهیږي نه پوهیږي دا ازار دا زړه څنګه راځم کوي یو یو یې راځم کړه بڑے زمانے تو ویا نہیں ہوئی نمبر تیرا شا دا یو میں میں پورا پی ایچ ڈی دا میں جدر تا اوکے میں دے تا لن پی ون ہوئی دے تا نمیس پی ون ہوئی دے تا اوگت پی ون ہوئی دے تا تیر ہوئی دے تا کند ہوئی دے تا جنگائی ہوئی دے تا موڈائی ہوئی دے تا کیڑائی ہوئی دے تا سپاہ اگوی دا خدی بانی یوری سر کی پی ایچ ڈی تیسی پیلی کرش کی میں دا کور سیدونا بایت چی بونگا دا تاریخ کے سمر شیمن ازان تاریخ نکٹ میں ناغو وی چه ظالمان دا معمولی سید نشر جوڑ کی چه ساروی خوش پریدی دا بل پا وند او دول اوڑ بای پا خاورو که گڑی گی چه می جنی نچا پیر نگی گند ای تا گند وی چیز دا اوڑا دا اوی آغا میخ با پسوری کی سار نشی آغا میخ با پسوری کی سار نشی پا کورای چی ورد جوڑ نکی جغند خڑا پختو کی دیسا ٹک کا کورای بھائی چی آغا میخ با پسوری کی سار نشی پا کورای چی ورد جوڑ نکی جغند ای میر نواز پا پیر آساد غل پی جندیشی لکس پیچی دمڑ زیمونی مند محترم برون آج بھی پوستاس خدمت کی چیز یوشی اللہ بیکار پیدا نکی کس پرمائے در کو کورا در کو آران در خو منگی پا حکمت بانے کوئی مار بلا ضرورت ہم بول دا شرعان ناروائی ہر مار موزی نہیں ہر مار موزی نہیں اکثریت ماران دا صرف انسیکس تھی حشرات تھی اور دا خادمان تھی دستا خادم چینجی دستا خادم ایون دا غلو چینجی شکریہ دا کوا کل کل گٹر دا خط نہیں کل شکریہ جنیر بیرہ بانی کلی دا تو دنیا بیرہ غلو دا کوا خدا غی نے ذرا چیز جی پیدا شی اگر یہ خوری مغی کی بڑی کی استاد ہے او دا خدای شکریہ اللہ کیا ساتھ پاس میں ربانی دا گن ما پیدا کو جنیٹر او خاک روبان و لطا پیدا کر مونگا گن پیدا کو اللہ تعالیٰ دا اگر پانس ہے دیو جی لیو حدیث کی حدیث خود سی دی کیوں مولی بات اللہ نے رکھا کہ باہر رہے خواہ نیو یو کتاب میں اگر ورک رہے بڑ کتاب دی او دا غی نامد ان نفخات الانسی یا پیدا حدیث القدسی النفخات الانسیہ فی الحدیث القدسیہ فیکم یو حدیث قدسی نقل کرے نبی علیہ السلام فرمائے اللہ تعالیٰ فرمائی کہ مالی بنی آدم انسانوں بان سب بلا شکل ہے تاتی الیہ منی رحمتی ما طرف نہ دے کر رحمت را کجی جی وطاتی منہو الیہ الظنون اردی طرف تش گناہ کو مطرف کچھ سوک تالے خطو فدہ کی رضب اور اٹھا کر دکھ دوسر کنزل بچے لوگ کہ شکریہ بیدا ہے نو اللہ میں زورت رحمتنا ہے کہ مطلب لوگ کر علی دادی بھائی سو بات ہے تک کو سنائے میں شرم آتا ہے تک کو سنائے میں شرم آتا ہے انہیں نیازی ہو دیر خشایت کے لیے دور دوں دیر ارو اگر دونوں کو بار کرنی شاید خشایت شہران اکثر تن ہوئی ریشہ دا کوئی شراب انتہور دیس کی نا تو کوئی شراب انتہور اس کو بیا بڑھ ترنگ کیوں او بیا اغوی دی سرا اغوی دی سرا زمان زین خلیے تو لے بولاوش ذکر دنیا و مافیا نے بھی خبر کی نو دا بڑا کڑکا رکھتا پڑا رکھتا اس کا کڑکا رکھتا پڑا رکھتا جب کاغا روا شروع کی نا اغوی چی خوف خدا پاک دلوں سے اتر گیا دا خلق گناو لگے خطور خلق کافر نہیں چاہتا سفر کیوں ہو رہی دیکھ ایمان لیو شیئر چھے خوف خدا پاک دلوں سے اتر گیا او چھے کم زیتا بلت دا عمل پہ اعتبار سپکو قتل در مجدس سے رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ آنکے فرنگ غرب از خود کم تر دا ند او اس قبیلہ ایمان نیس ذکر آغاز زمانہ کے فرنگی ذرا بھی روی نفرت پیدا ہو اور تصور کو شبہ کی حضرت مجدس سے رحمت اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ سوک دا غرب دا فرنگی نہ ہم نفرت کئی دے زمین دا قبیلے سڑے لے ذکر تصور کو اساس دے انسان دیر سے رحمت اللہ علیہ شیخ ابو الحسن خرطانی رحمت اللہ علیہ شیخ آج بکر اپل حال کیوں نا آغبے چے آنا کہ بردر ما فقیرہ میں آیند نانی جمی میں دے ہم
بعض مسلک او مذهب او نامی کرسن وی سوچی زمون دی درمیشان جنگر تراشی چې وچې ډوډۍ موږ سره وي هغه ورکول کوي دا ته وخوره نه د مسلک تپوس کوې د مذهب تپوس کوې ته صحیح دي بندې که بدلې ته سره دې که شیعه یې او ته مسلمان یې که هندو یې پرې دا تپوس ته موږ نه کوو ځکه یې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم انسانیت دپاره راغلی او مسلمانانو دپاره نه راغلی هغه محنت په انسانانو کو که مسلمانانو باندې کو هغه چې راغلی مسلمانان چې اتر گیا اور آنکھوں سے شرم سرور کونوں مکا گئی نمو پزر کے تو خدائی جرش کا نمو سرگو کے تو محمد رسول اللہ نے آیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم
جيل هو ليس جيل جيل كندي. إن المؤمن لدى الحق أسير ومؤمن دا حق أخواتي كندي أسير ويا مواز إن المؤمن لا يأمن ازدرابه ولا يسكن ازدرابه ولا يأمن روعه أو روعه روعه أو روعه روعه بمعنى تبلغ أو روعه بمعنى الخوف فلما سحب عن إبراهيم روعه كما سيدنا إبراهيم يرى الروع ماذا سيدنا ديري أو إن جبريل نفس الروح جبريل دمين ثم الروح النفس روح ما نادر روح ما نادر لدي وجه الدي ذو إعراب مصدر جلا يأمن استراب لا يأمن استراب دد استراب أو دد وزيد من كيني أمرينا لا يسكن استراب ولا يأمن او نیر ختمیگی حتی خلیفا جسر جہنم برا ازاری یہ بقر مطمئن شی چھے پسیرات بانے دیر شی او دا خون نشاط پاتے ہیں پتہ لگے جو دے گزر کے دلے دے گزر مخبرانی یا ملتا دا کاغذ نے ایک دیر شی بھی جسر جہنم نا پر سرات نا پور دی سکر پور خلق دا پر سرات
ذكر الجاهل القرآن الكريم الله فرماي جئم ملكم إلا واردها كان على ربك حتما مخفيها والناس في يوم صلتا سنشتيت وارد جهنم ولكن يجب ان يكون هناك اشياء اخرى
عزیزان رات لکھو کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ مومن کا لدے مال تیرے کی ند جان دولم کے اوپر تو آواز کے کہ جس یا مومن جس یا مومن زد دیش جس یا مومن او مومنہ زد دیش فَإِنَّ نُورَكَ قَدْ أَطْفَأَ لَهَدِي استاد ایمان رنا اگر وہ یہ لالی تو پھر مجھے گسا کے بیڈ روم لاؤ
ویکھو گپلا یہ کھڑی تے سیریس والی مدرسہ ہوگی میں نے پیدا کر باہر تبھی رحمت کو استاد خدمت کی جس معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی یا معاذ ان المؤمن قیده القران عن كثير من شهواته يا معاذ ان المؤمن قيده القران عن كثير من شهواته ومن ان يهلك فيها باذن ربه ومن ان يهلك فيها باذن ربه و معاذ دا قران دے چه مومن رائے سار کڑے دے راکت کڑے دے ڈڈیر شہواتو خواہشات نہ قران سکے سڑے دے گندا خائے شاتم امام حسن بن علی رضی اللہ تعالی عنہما اگر فرمائے انسانی نفس ریزسٹنس سے فشا کے بس بنا یو دے علم تپاسان انتی ہے لیکن بڑا عبادت تپاسان انتی ہے لیکن زور بڑھ دیکھے دمان بس زور بڑھ دیکھے چی علم پر اور زور بڑھ دیکھے چی عبادت پر چی عبادت پر نو امام حسن بن علی وی عبادت تزدہ نتی آرے جی عبادت توازو پیدا کی او د نفس په فطرت کې توازو نشتا تا کو د استکبار او پیغونیت په ورنه نه نسته دغه وګ توازو ته زور پیدا کی صحیح نو یې عبادت ته څنګه نتیه لري کی چې عبادت څه پیدا کوي وای دنا توازو پیدا کوي او د توازو ته څنګه نه کی چې د فطرت کې نه نه تو په زور کې او علم ته څنګه نتیه لري کی چې علم د اصلاح دعوت ورکړي د اصلاح تمتیار نه دی او په خاص سره د وای صحیح علم تم تیار نہیں او اس من علم تا تیار ہو عمل لازم بنے تو ندی وجہ بندا مدرسے ڈے کی تو مدرسے ندی وجہ ڈے کی کہ مول یار پوری سو پہ عمل ہو گئی نا یہ مول سے کوئی تو کہ سب نہ ہو ڈاکٹر اس نے دکڑی نہیں کو کہ کو لگ دو سر قاضی مول سر رحمت اللہ نے امام بولی رحمۃ اللہ نے تپو سو کو پرتے بھی جی سڑے عالم کی قسم کا کیف ما یسیر الرجل عالما سڑے عالم کی قسم کا ناغو ورطوی بتعلمه على المشایخ و بتدرسه الکتب چه در مشایخ و نزدک لو کی او در کتاب نو مطالعہ دا نائی جو ورطا منگا در مشایخ و نتعلم کو سقد رکڑے دے و کتاب در ہونا ہوئی منقسم کر رہے در دی وجی یو سڑے فاضل خوری تو جی کتاب نو نبوری در گر فضیلت دنی کا فردرش فضیلت دنی کتاب نوری نا اما پرم مگر دنا اللہ مہربانی دا تو وہ بالکل بدیا والا خدای الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم سب جیاس کو میں سب سفر نو کو تو جیاس کو ناس کو نو ز جیاس کو خوراک مرا کو کلا کلا یو بدیو واڑن تو یا وتم کلا کے چھے نی یا کافی نہ نہ لگے چھ خوراک نو خوراک کو تو کہ باتھ روم تتل تو گرانی نو باتھ روم بولا تنگ اللہ دے رحم نو باہر تو دیر تغفل بانے رسائی نکل کوم صحیح کل یو سکل بر سکل بر سکل نما مرگر دو بھی مای زمان دا کتابون اکثر لکل دا بین سمای بل ارد عالم جوی کی شئی اسے کی شئی عالم جوی نیو کس را تغیج دا تا عالم جوی کی وری لکل کو مال دا تا تلک نیز دی امن صحیح خبر را دی دا رکی تا کوڑی گی صحیح شک مای تا ہو جراش میں دا رکی گڑ بڑ شئی رکھا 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 غلط کیوں مولی کرن نو ایدی میں جات دیم نو پن پیا صحیح خبر را نہ صحیح خبر بار تو دی عرض کو استاد خدمت کی کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما جی کر سو اللہ کو دیر وقت ہے دا دوکان دی پاسی وے یا معاذ ان المؤمن قید القران وے او معاذ قران کریم مومن رائے سار کرے دے عن کثیر من شہوات دے ڈیر شہوات او دے دین حاصل دارے کی شہوات تے زور کرے یعنی اللہ تعالی فطرت کے بو کو بھی تے ہرس یہ تے غضب یہ تے شہوات یہ تے دا ټول فطری امور تے شہوات کو کی کرے کرے دے دتی وے کوئی کمزوری شہوات تے کمزور باقی مان لگ ورسے دے وے ہاں باقی مان کر کے نہ وے سٹیمولنٹ پکڑا دے نو دې خبرونو هم نو د دې ډېر وا نو
ما وی مولی عباد الله سید نه اسپین گیری ولا جدا جړ پټکی والے سو کالو شو دبل ته ور او پیسې ورنور کې غریب خلې تر دیو دا کوم ځای تا نه کړی سن والی بند والی کی دا پیجا کی صحیح اجماع په پیسو سره تعلق دې ته وجه بل کی دا ګل دی واه نو چې درې درې سره تر پرمند سره په پښتو تاسو دا دې درې کی دا ګل شو دا تر په پښتو تاسو زه په کتاب کې کوم بس اور کوم دا واه نو هغه دا ځل پټکی والے نما ورته مې په دنیا کې جرمني اصل شی جوړه برتانیا اصل شی جوړه فرانس یا اټلی اصل شی جوړه چاینا دا دې لکه کې دو نمبر هلي شي صحیح هر شی موجود دی نو شان شي ته خو سي دو نمبر دی نما ورته یو اوریجنل بي هغه یو بي صحیح شو او دا دو نمبر کې دا بل دی نما ورته یو اوریجنل شی پټ کې نه هغه یو دی مایو اصلي ژړ پټ کې نه غيو دي او مینو پر ژړ پټ کې خطا کې نه تا خو مې دو نمبر چا نه مېټ نو مې دو نمبر چا نه مېټ باندې باندې جوړي کې ته وی مال چا ګوټ سائیکل لا کړې ده مې په دې ژړ پټ کې دې بڑا حل هوا نو ان المؤمن قیده القران و یقینا المؤمن قیده القران قران کې کړې دې راي سار کړې دې ان کثیر من شواته قرآن در آغا حدود به استعمالی قیود و پاساس بانده داغی نچه اخواکی بیدی حرام او نارواکی زکی ورطو بی چه این المومن قید و این المومن قید و القرآن غلان کسیر من شاواده و مومن یقینن ده قرآن را بن کرده را ایسار کرده ده دیر و شاوات و خواهشاتنا قرآن کریم فرمائی فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَاوَى اللہ تعالیٰ فرمائی چاچی تغیانو کو تاسو بوردو کیم دا بارنو چڑیشی پیغانات و سیلاغو نرشی نو تاسو بارنوی ند دینارو میں تغیانی آگئی تغیانی آگئی نو تو یانې دې دا وای چې دا اوب د هغه نالې د حدود نه بهر وځي پني شي تو یا د حدود نه بهر وځي یې زه هم دا فرمانه ان لو تو غا دا انځو چې تو د حدود نه بهر وځي څنګه دې وځي د حدود نه بهر وځي ځانته پرې ځانته رب دې ربكم العلا وما علمت لكم من اله غير موسی علیہ الصلوۃ والسلام دلالای دې ته ته یو مقرر شاعر مو مقرر نغبر حسنی رہی بھائی سب خبر پوری یہ اصل ہے جب خبر ہو پڑا بے اللہ تعالی مصعر صلاۃ و سلام و قوی جیا بس اللہ جان کی صحیح جیا اللہ دا دنا زان تا خدای ہو نو بے زخل کو پاں چے دے خدای نہ دے بے زخل کو تواں چے دے خدای نہ دے اس کدے ڈوڑے پیو گل کر نو جدا کارن سو گئی آ خدای نشی کے دے نوی آغی را توی چی دیو گل کنی ویزو آتام گل بیت آس تخیر نوی چی دی او دسمات تکینی نوی امام بلگری او دروش اسرائیلی بولی واقعی ہو بی چی دی او دسمات تکینی نو ما خلق کزان سر او دروش چی دی پاسی بیا بوزیو گورو بچی دیوی سو رایش دی نوی چی دی پاسی از در سر نوی یا اللہ تا تا آغی بزائی بانی مولای دازا کو نکنی نوی چی دوی اللہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام توی اللہ چی ہو موسیٰ پزان باندے زمان ہم کی سے دنو دڑا دے معاشر میں کو بھول دو اور خلق کو تو خود بشیرا اگو بھی نہ ہاں دوبارہ تفسیر اللہ فرمائے فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى وَجَاءَ طُغْيَانُ قَدْ حُدُودُ وَدُفُرُ نَوَتَ
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا والصغيان كم زيكي چه کل سڑے پا دن بانے دنیا لاؤ پا آخرت بانے دنیا لاؤ ترجیح ورکی بلدہ طغیان لے دیئی شد در طغیان داغی تاریخ دکھا اللہ چکل رہا فأما من طغى وآثر الحياة نکل دے قرآن تدا پتا ہو لگے دا سڑے پا ماما یم دے دا سڑے پا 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 دا سڑے حضرت قرآن کعب آنگا برندہ سر پرسی مرسی ہوئے کرے ہوئے ایسی ہوئے کرو ہوئے ہاں نساب کی جیسے ویسے عروس حضرت قرآن نقاب آنگا برندہ سر کہ دار الملک ایمارا مجرد بین دزغو گا حافظ شیرازی ہوئی چھے دا قرآن دا ناویا غزائے گنگٹو پر داولو پٹت مخنظر کئی چھے دا دا مومن او دا دا غسری دار الملک دا ایمان مرکز کم دا زلو دے چھے دا دار الخلافہ دا ایمان دے دا گن بلانا صفاو دوری دے اور دا مخکار کی نظر صفاو دے دا قرآن دا مخکار کی وہی فرمائے فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا هَرَغَ كَسْيَا طُغْيَانَ كَرِ دِي وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَوْدَ تَرْجِي وَرْكَرِ دَا پْرَيَارَتِي وَرْكَرِ دَا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا دُنْيَا بِجْوَنَ دَا وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى ددر سكون داستوك نزائج جاننا وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى أو هر جاء قد خاف مقام ربه خاف مقامه أمام ربه إدراج ادراج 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 خاف مقام ربي او سوچ یو معنی دادا نور فسرین ایت کے ادراج نہ کی ایو ایو اما من خاف مقام ربي او سوچ درد بے د مقام و مرتبی د خپل پروردگار نو یری د زین گرالا مقام ست مرتبی پرد او اللہ تعالی بنا کوئی کو مقام ربا ہو سو بھی جو يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق يو آية دوام تدير دي وقت طرف لي وقت أشياء ما هو أيوة بسي ما هو أيوة بسي هو أيوة بسي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته حق زمیر دہا ستا راجی اللہ اللہ تعالی اور دیکھ خدا تابیر سانے بھی دے تابیر سانے بھی دے اور زمیر دہا فیعتبار مذکورن دے مرمتا قوم و نسل یا ایوہ الذین آمنوا حق تقاتی حق جہادی حق جہاد الجہاد اضافت دشے نفس اخبنتا افادہ دا تاکید يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله صرف القرآن ونحفظه وبلاغته صرف القرآن
ونحوه فرمایا ایها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته او ایمان والو اتقوا الله خدای نه ځان بچ کړئ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله دع الله نزان بشكي الله تعالى طرف تمندك ذات دپارد الله طرف نوازه تنبيدر كونك ولا تجعلوا مع الله إلها آخر ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين چه تنبیه خلق لورکی او دا غی او جاری ساری رواج بھی نای کو دیم خالقی کی کنو خانا دا دنیا کو پای وندی کو کوئی مخالفت کو تو موئی کو دیم دا بای کو دیم سپکی بوئی دیم پسی مردان نبی صلی اللہ علیہ وسلم رو پسی تسلی بار چه در تا سر دی سکی تا سلی بار کار دنے دا گلوبل فنامنا دا دا پا ہسٹری کی او گلوبل فنامنا دیر شوید آہر اللہ سر کذالک ما اتل لذین من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحرون أتواصوا به بل هم قوم طاغون كذلك ما أتى الذين من قبلهم كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول حيث يو قوم دا سجده جي پیغمبر و تراغل دے اللہ تعالی دعوت ور کرے دے بگر هر يو قوم پرد ویلی ساحر او مجنون چالی ونے دے جانے اللہ تعالی وی دا آغا نوح علیہ السلام زمانے را وارے اندر ایو خبر ہے کہ دے سجد ساحر دے جادوگر دے نو اللہ وی دے یو بلتا سجد کرے وسیعت پر خودے جمو پرد داوے نی داس وقم داوائے من خپل پیغمبر ته جادوګر او صاحب ویلي تاسو الله وي داسې لیکل هیڅ کې نشته تاسو موروسي امر نه دي خو دا ګلوبل فینامینا ده د شر پسند او فطرت دا ده چې د خیر دعویدار ته موږ غوړې خبرې کوي عجیب تسلی پیغمبر چې کذالک ما تلذین من قبلهم من رسول الا قالوا ساحر او مجنون نو فرمای اتواصوا به اتواصوا به آیا دای مواسات او تواسی کړي درست جنریشن ته چې دا بوای اتواصوا به نو بل هم قوم طاغون الله وای وصیت یو بل تن دې کړي خدا
الله تعالى رسول پاک ته وای چې جنگ سره مخ وا فتولعنهم چې دوی دا خبرو کې نو مخته وګرځوا فتولعنهم مخته وګرځوا جواب مور کوا فما انت بمجوم پتا هیڅ پتا مت یالیست چیر دا څه کوته سره پکاره چې پړکی ور کړی الله تعالی وای ته چا چا پړک ور کې دا فرض امر په دنیا پیدا کړه صحیح زمانی کو به وی وی ککلی کی دلا یو به نو سړی مړ کړی تا په دنیا را دلا ګان راځه ته کوم دلا وره نبی رسول الله کوم دلا وای دنیا را دلا ګان راځه ته کوم کوم لړ پاک ور کې بس مخ دی ګرځا فتولع عنهم فما انت بمدومن پتا اس ملامت نشتا حال بدستا ڈیوٹی دا وذکر فإن الذکرا تنفع المؤمنین تبیاد تکرار دے صحیح ملا تک ملا دے تو روما بہتنا راکتا میں شیر تکوا اس نے شم راکتا ہے شیخ رجیس سے وذکر فإن الذكرى تنفع المؤمنين الله تعالى فرمائے بیا بیا یا دہانی گوا بیا بیا خبر ذکر روا بیا بیا ورتوا ہے ایسا تکرر کنے دی سبب عمومی او سبانی بنا وذکر فإن الذكرى تنفع المؤمنين او کدی نو منی نو بیت بیا بیا خبر کے مسلمانوں کو ہر نمبر جدا جدا فائدہ دے وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى جسود دا الله دا مقام ومرتبين ويريدن الله فرمائي جايو الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاتي حق تقاتل الله عرم بيت خدائي مرتبه ما لما قرر بياته ويريدن نجي سريد دا جازور ما لما نستطاع وحدا تيري جزور ما لما وي شراب هذا تيري پولیسم زور شتا فرید یری خونی ہے او در رین تیر زور دا دینا زیادی نا غیم دا خلق بر زیادی ہے او دا آرمی زور دا غینا من زیادی نا دا غینا رو شو سم را زور زیادی گی دو ریا ہو جاتی او دا اللہ زور کو لا محدود ہے نا سورا بتی ہے لیکی لا محدود ہے دا اللہ يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته او ايمان والو الله نو يري گئی ہاں حق تقاتے لکسن کی اللہ دے یری دو حق دے او متا سوی چې دې انسان وی تاوی حق تقاتے حق تقات تقوا لکسن کی دی یری دو حق دے دا نه چې لکسن خدای دے یری دو حق دے لکسن چې دی یری دو حق دے حق تقات تقوا نبی فرمائے کہ وہ اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى بجريج بدیو قوتنا ترغي حدا چه سورة داغ قوت و طاقت دے انت پا امریکا کی کہ ڈاکٹر دوم لارس اطورتا ہے جیسے بارے درد دے نا اغوی وی can you measure it from 1 to 10 یعنی تا دا درد ما تویلش لکا دا ایک نا دس پورے مرتبے چه دل درد بھی نا دیکھو امرتبہ کی دے نمور تو لیا کہ 7 out of 10 لسو او فایو او فایو نو دغه باغی اساس سره د وایډر پرنس کې په دې کې یو ورو ورو کې بل څه شي کې دا صحیح چې دا غي لیول پورې د وایډر صحیح اوس ما تاسو ته چې قوت ته وګوري مرتبه او مقام ته وګوري د الله مرتبه او مقام ته معلومه لږه محدود ته کلام محدود لا محدود ته نو الله تعالی فرمایي و ما قدر الله حق قدره اذ قالوا ما انزل الله من شيء على بشر من شيء قل من انزل الكتاب الذي انزل على موسى الله تعالى فرمائے دا یہود یا دا کوئی پیما چ مشرکین وئی کہ اللہ تعالی دین اور دے پر انسان بنے کلم سے کتاب یا وحی نازل کرے تا خدا سے اختیار وما قدر الله حق قدر اللہ تعالیٰ فرمائے قدر یقدرو اندازہ کول دی
قدرين يقدروا قدر بما نقول دي قدر يقدروا معرفة عظمت سكون معي يقدروا جو ما قدر الله حق قدره وما وزن الله حق وزنه وما قالوا الله حق كيره وما عرفوا الله حق معرفته وما عظموا الله حق عظمته وتعظيمه وما قدر الله حق قدره الله تعالى په حق په جندو تروس په جندل نه دي زکه خدا مند خبر کوم خبر اذا قالوا ما انزل الله على بشر من شيء زکه دوی چې دا وي چې الله تعالى په هیڅ یو انسان کوم هیڅ یو وحي نازل کړی نه ده الله تعالى دې دیوار ته تیلا ورته چې دې پروان دي تیسي نو څنګه دیوار ته تیلا ورته تاسو ته من انزل الكتاب الذي انزل على موسى الله بهشت يا انسان موسى انسان انسان بين خدين كان كل انسان موسى ترى تو ترى الكتاب راغلو ده چارا لے گئے خدا یہ نہیں لازم کہ چارا لے گئے نہ داو بس یہودی کو وہ اندر دس کا فاس اچھا بول کر وہ شاسے جو ہے قل من انزل الكتاب الذي انزل على موسى داسي الله تعالى سړي دیوال کټې لکه چې بلور باندې قل من انزل الكتاب الذي انزل على موسى بل ده فرمایي وما قدر الله حق قدره ان الله ده قوي عزيز وما قدر الله حق قدره ان الله لقوی عزیز اللہ تعالیٰ فرمائے کہ دوی خدای نہ دے پی جندلے پا حق پی جندو بان خدای پی جندگی ہمیں صدر دو خدای یا من آیت معرفتی ہی اور قصور عن معرفتی حضرت ابو بکر دان دیا ان رابطی خوال اٹھو بنا زیاد پی جندو کے لئے اللہ وہم شیخ عبادت کر نو آخر کوئی یا من آیت معرفتی ہے قصور عن معرفتی چه او آن ذاتا چه در عبد معرفت نهایت داری سر اقرار و حکمت رو سبب بیجو دے صحبی آقا وی سوئی کہ اے برتر از خیال و قیاس و گمان و وحی اے برتر از خیال و قیاس و گمان و وحی وز هر چه گفته اند شنیده مخوانده این دفتر تمام گشت و بپایا رسید عمر ما همچنی در اول وصف تو مانده این او در خیال نه در قیاس نه در گمان نه در وهم نه بالا ذاتا او هر اقصه چه خلق ویلی و لکری دیو مونگ رستری در ایتون اصلا تا بالا ہے سرد یعنی رضی اللہ تعالی امام مالک کا مدارے پس رد مقصری و خبر نظر کرینا ویلی تیلی رضی اللہ تعالی نے فرمائی چه کل ما جا فی خیالک او خطر ببالک او جا فی حال من احوالک فالله وراء ذلك دیار کل ما جا فی خیالک کل ما خطر ببالک او جا فی خیالک او فی حال من احوالک فالله وراء ذلك بِكُلُّ مَا خَطَرَ بِبَالِكَ دَخْلَائِ مُطَالِكَ كِسْتَافَ قَلْبُ دِمَاكِ كُمْ تَصَوُّرْ رَازِي او فِي خِيَالِكَ او جَا فِي خِيَالِكَ یاد اللہ مطالِكَ كِسْتَافَ خِيَالِكِ كُمْ تَصَوُّرَوْ كَمَا نَقْشَ رَازِي او فِي حَالِ مِنْ اَحْوَالِكَ مختلف اقوالی نے انسانانا یا ستا احوالو کے ہر حال کے چھے اللہ تا تسنگ افکاری فاللہ ورا ازارک اللہ دا دین دیر آخوا دے دکھو بائی شدہ گا دے دکھو ذات اللہ محدود محدود اللہ محدود ذات اللہ محدود ذات اللہ دے محدود کی بینا سوکر محبود جاؤ گئے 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 كل ما خطر ببالك او جاء في خيالك او في حال من احوالك فالله وراء ذلك الله الذين فاخوالك الله الذين
نمتربرون الله تعالى فرمائي وما قدر الله حق قدره دو الله نده په جندله پا حتمار فتمانه ان الله لقوي عزيز الله تعالى ذاتاً قوي ده او صفتاً عزيز ده ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك سبحانه وتعالى عما يشركون الله تعالى فرمائے کہ دوی اللہ پہ حق پہ جندو رہنے پہ جندلے والارض جميعا قبضته دا ازم کٹولا دا اللہ پہ موٹی کی دا اللہ کا ناس تھی نہیں کچھ دے دا تعبیرات کی محاورہ تھا تعبیرات محاورہ تھا اور تا قضائے زمان کا اور صرف یہاں ہے دیکھو صرف یہاں دائم کلام سلفیانو دائم کلام سلفیانو ضرور امام صوفی امام مالک ابن انس امام مالک ابن انس امام احمد ابن حنبل امام سفیان ثوری و امام سفیان ابن عیینہ محدثین ہم دی فقہا ہم دی دائم کلام امام ندوی و متشابہات کی تعبیلات نکی متشابہات تعبیلات نکی دائی التنزيه مع التفويض دقيق التنزيه مع التفويض واذا لفظت سمعنا هذا هذاك مسلوب قران سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فداي بين يدل لا يفوق يهديهم لا استبدا يدل الى سنن خاصه بس تعبيرات تمز بدل هذا الفرق معنا صحيح اخوي ما جاء استبدا هذا تحديدا عالم متعذر متعصب يا مهدي متعذر متعصب الى مسلوب يصدق الى الكتاب بدون ان يجد بدايه الظهور ما يجد وسوء في التعصب تجد فحقيقه ما يعمل متعذر متعصب الى مسلوب مجاز تسلم نظر بيت مجاز تسلم فقط ما تم الاخذ يد الله فوق يد الرحمن وعلى عرش استوى تعصب بس كينا نمو الشيخ امين افضل من سنك كينا فرضتوا عليه والسماوات مطويات بيمينه اسمانون ټول فور دي کوه مطوي لکه کاغذ یا کپڑا چې راغونډې او منه په سما کپوي چې سجن دي له ټپوي راغونډول دي ملفوف کول دي والسماوات مطويات بيمينه اسمانون ټول را فور شوي او راغونډې د پخیلاس کې سبحانه وتعالى عما يشركون منزه ده الله دير ونده ده شرك و ده شريكانونا نو فرمائي و اما من خاف مقام ربه چه سود ده پروردگار ده مقام مرتبه حزمت دويواري نوريد نسنگ بطوائي چه سو کوئی نیدم نو اللہ اتفر تشلیو تفسیر ونہا النفس عن الهوى پا نفس کنٹرول راوس
نما تاسو وی چې هغه امام احمد شیخ جنید صاحب درا شیخ جنید صاحب دا سم وی هغه راته وی چې ما ته په هغه سره نه دي چې دا جنید راته نه دي شوی نو ستا راته وی هغه وی سبحان الله وی ما پوکی کتل نه ما ورته چې الله زدا ترانی دې کې دل غواړ نو څنګه برانی دې وی ما ته وی چې دا نفسک وتعالی نفس دی پریدا او بیا ما تر تر مونږ وو چې سره د نصر راځو سره د غند څنګه دې دا ول در سره څنګه بده نشي خته دا نفس کو وتعال نفس دی پریدا او بیا معنا دار چې په نفس باندې کنټرول را ولا پرواز باندې شروع شي الله تعالی او چې دا بوت در پورې خته الوته نشي را کړو دې با ورته دا نفس کا وتعال نفس دی پریدا نو بیا ما تر تر نو مدرم ورو عزم کو استاد خدمت کی جوس واما من خاف مقام رب رب مقام ربي ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى الدنيا تباكي دي استكبار سر اخرت تباكي دي شرك سر اعتقادي او عملي دنيا تباكي استكبار سر او اخرت تباكي دي شرك سر اعتقادي او کا عملی وی د کافر هغه اعتقادی سره تر باقی د فاجر فاسق عملی سره تر باقی نو شرک عملی او اعتقادی ګور نه بزان بس صحیح پر می ده ختم تفسیر کی ابو توبه مې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای چې د ما پتن مانزن بعد کله کوم دکی نو سو احمد تلاوت کروا فانها منجیه تنجی من عذاب القبر دا منجیه عذاب القبر نه نجات او فرمائی کہ سڑے لے گی یا بندم لے گی نو لب کی نو موتا کم سورت ایاس زکا مرگ دا موتی اکبر دے او ہر چیز دا خوب دے دا اخی اصغار دے عرب وی ان نوم اخو الموت مرگ دا خوب دا دا مرگ نو نبی علیہ السلام وی چی پوڑو کی مرگ بانے ملے گی نو ملک وایا او چی سو پلوی مرگ بانے ملے گی نو یاسین وقت وایا شیخ و شیخ رحمت اللہ علیہ لگی وی حکمت پا کے دارے چی سورہ ملک کی نفی در شرک عملی دا او پا سورہ یاسین کی نفی در شرک اعتقادی دا نو چی پوڑی کی مرگ بڑے گی نو نفی در شرک عملی کوا او چی پلوی مرگ بڑے گی نو نفی در شرک اعتقادی کوا خبر نہیں کرانا کرانا دا نوی فرمائل چه و اما من خاف مقام ربه و نهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى جنت بیا د زایده دا د داسوګ نه مقام ده دا د دا بور ده اما سوره سب سایت می تلاوت کی الله تعالی فرمای چه سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض اس قران کریم کی دا تسبیح د سبحا یو سبحو سبحان د درو فانز او دریس یبو کی ډیر جاری ساری دي مختلف ہے سبحان سبحان سبح یو سبح نور فان نور سیاب اب اور تر بھی اوپر دای اساس ہے دای اساس سبحا یو سبحو سبحان ماضی مضارع مصدر تے مصدر تعلق کی زمانے سے یوی فرمانی دا مطلب تعلق دا حضرت مانی سر تعلق نہیں دا سبحا دا ماضی ماضی سر او یو سب بخو مطابع تعلق کی مطلب مانی سر حال و استقبال حال کی حقیقت تک استقبال بس آسان پہ راضی کہ خوفیان و بسریان چھتے جمہور و محققین انتے نوائے جمهور وای حال نه په حقیقت کې او مجاز په استقبال کې او محققین سره هغه یې پیدا کړو وای هغه وای چې حقیقت ته مستقبل کې او مجاز په حال کې نو بعد او دیر سبحا للہ ماضی کی تسبیح وے دے اللہ تعالی ما فی السماوا اللہ تعالی دا پارا ما فی السماوا دے و ما فی الارض آغا جملہ مخلوقاتو چی اسمانو نو کی دی من فی ما موصول عام دے زویر اللہ غیر زویر اللہ پروت شامل دے سا
سبح لله ما في السماوات وما في الارض تسبيح ما ذكر دے کانو شبو غنو بٹو چنجو حشراتو پرندو مرغانو وریزو بادنو سوری مرسو میں حیواناتو انسانانو ابو دریابنو نیرون سمندرنو سبح لله ما في السماوات وما في الارض اوپن فرمائی چیو سبح لله ما في السماوات وما في الارض تسبیح وی اللہ دپارا دغه جمله مخلوقات په حال کې هم او په استقبال کې نو خبرې زمانی کې څه ضرور مشته چې تاسو معلومه ده شته تاسو به پیدا کړو نو نشته نو وخت دا د درې زمانو نه عبارت ده ماضی حال استقبال نه نو ماضی حال استقبال کې جمله ما په سماوات ما په ارض خدای تسبیح ویل ده او خدای تسبیح وایي اوس ته وایي چې بدا دې کا نه خدای تسبیح نه وایي د خدای تسبیح امتثال د اوامرو تکوینی یو امتثال د اوامر او په اوامرو تکوینی یو کې څوک هم کولای نشي وایا نه تجاوز دا دوره مؤثر لفظ مو وایا دا ما چې څه وایي دا څه وایا په کوټلي پښتو کې وایا الله وایي اوامرو تکوینی یو څوک هم کولای بس چې امر تکوینی راشي بیا به منډه امر تکبیر علی خوب درا ہے مثلا کتا زان دیر نیر کی رسول بتا دے دا سے منی دے سر با خور دے چتا با در باندې رالا او کانو یو در بول مسل دے وہی تو بتا سے دور اور ابھی ماری دا اتی ور دوم سلی ہے دے انا کی ابھی پر حیوانات تو نوٹ درا ور دے جو سڑی امام پسند دے دا بکارا شروع کرو سیو نو بکارا او بابا جو سی پارے چې بقرې په شروع کړه دا خري سړی ډېر تنګ شو ډېر تنګ شو نو هغه دې تاسو ته وې مورې چې دا تا کم صورت وي وې دا بقرې وې دا څه وي نه ورته واټ وي څه ته وي وې واټ وي نو دې لاړو کار ما خام د بیا راغې نو چې لا باندې نو به شي وي استاد نه ورته ها وې ما خام اوس کې بس وای کله دې خپل کوی لري دلته بیا یې په ګڼې ځان پته وځو وی مقام موس کے بسوائے نا دور تیری ہو کہ وہ عادیات کو عمل کے وفیل ہوا وی دا ستا ہوئی وی عادیات اس تا ہوئی وفیل ہاتی تا ہوئی نظر سپلائے واقع تیمون نے کو وعد آل کریم دا شیفت کے بردنگی ہو تیرے کو موسی کو واقع پاک بلو بلو پی مراو پر تیرے دی ارکی کو یہ دا واقع پلس مرکی مانے کو بیڑا رہا رہا کے صحیح تمہ سوئے وایا امتثال د اوامر تکوینی مورسه امتثال د اوامر تکوینی یو دا د مخلوقات مجبوری ده دا د فرعون مجبوری وا امر تکوینی او چې غلو کا صحیح شو نو فرعون بیا کوله کې ګور نه شو منډه کوله به باتون کې پکې نه ستو یا بس اره کې نه ده کله امر تکوینی ته خدای وي شو کوم کون تاول نشي سبح لله یو سبح نو الله وی چې په امر تکوینی کې نشي تاوی دی نو په دې تشریح کې جوړې تاوی کې راځي بدن کړي چې اختیار به درکړي بدن کړي چې اختیار به درکړي ال نا هده نا حسبیلا اما شاکرم و اما کفورا و نفس و ما سواها فالهمها فجورها و تقواها قد افلح من زکاها و قد خاب من دساها عجیب ګورو نه پکې دی زه دا غواړم چې دراشي تاسو پر د ګوتې نه مې دی او د ګلستان کوم ګورم دا ګورو نه کوي وا چې وا نفس و ما سواها پال هم ها فجور ها و تقواها قد افلح من زکاها و قد خاب من دساها الله تعالی فرمایي زما د انساني نفس یعنی انساني نیچر او فطرت باندې قسم دی وما سواها دے پتسویا برابرے توازن و اعتدال میں دے قسم بھی حدیث پاک کے نبی کریم فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ خلق الملائکہ ورکب فیم العقل اللہ تعالیٰ فرشتے پیدا کرے جو ہر عقل ورطور کشاوتی ورطور صرف عقل ورطور
نو صرف بیا عقل تقاضا دا سڑے مالک پی جائیں دا مو خود خائم گر بڑھ کر یو عقل توبہ استراغا شاہ تشیر ہے ذکر دی عقل کیو مصیبت تیرا لیر حی عذاب دے تو نیرا شاوت پر تر گر اوکا سن دی غریب نسے بلے غریب کی صحیح او بیا مو خائم سے روا دا خائم دیر خمس شیر دے صحیح دا عقل بربت کیو دباو کیو کنہ غریب دا وہ یعنی جو کٹ کنہ سیڑا خبر رکھے دا اصل مسئلہ دا تو یہ فرمائے جو نفس وما سواها فالحمها فجورها وتقواها الله تعالی د تل کاکړه د فجور دیو د تقوا د دې قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها چې چاله دې تسکیه وکړه نو یقینا دې کامیاب شو وقد خاب من دساها دس یو دس او دس یو دس سی دس یو دس دس یو شیخ حبیبی دوی چې په ګن کې دې شی ورته وقد خاب من دساها برابر یعنی دې معنا دا را چې دا آپشن نه دی چې خدای په دواړو خوشاله دی که کافر جوړیږي او مؤمن جوړیږي الله وایي نه ان اعتدنا للكافرین سلاسلا واغنالا وصغیرا مون کافرانو د پارا زنجیرونه بیړۍ او کړۍ جوړې کړې دي او بلیدونکي اور دي فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فليكفر انا اعتدنا للظالمين نارا احاط بهم سرادقها وان يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه ساءت مرتفقا اللہ تعالیٰ فرمائے کہ سوک واڑے نو ایمان دراجی او سوک واڑے نو کافر دیشی بلا ہوتا سے فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر فاللہ وی نتیجے تے بورا انا تدنا للظالمین نارا دا عالم کفر دن نشر کل ظلم عظیم اللہ وی مشرک کافر دپارا میں پور دیا کرے احاط بهم سوراج کا سردا قناعت تو ہے تا سوڑا ور کوئی شبے ہم تو کوئی کرے اور انگیلا کوئی درائے بلکہ نمبر طرف دیا سوراج کوئی احاد بہم سوراج کو چھے دوی بانے بچا پے رہے دیوالو چتن دے دور درائے بوند کور نہ جوڑے جانو درائے بسن دور نہ دے دیوالو نہ بہم دور نہ جوڑی دے چت باؤں دور نہ جوڑ بلی گیو پچھوں اللہ کو مومن بچتا ہے احاط بہم سرادقہا و ان یستغیثوا او کدی فریاد کے او بو والے چتگی شو یغاثوا بما ان کالمہر اللہ تعالی فرمائے لقد تیل خیرے چد لوخی پبیخ کے ناس تی تک تو لچکدار او جگر میں کے نتالو کوریو من کبھی جب کوریو من کبھی مرے اللہ وہی کدی او بو والے اللہ تعالیٰ فرمائے چھتا دا ارتفاق پہ حوالا مرتفق مستری نیمی دے نسا آپ کے ارتفاق ہیں دے ارتفاق اس ارتفاق دا سبنے میں یہ مشاہ سے مقابل دے ارتفاق ہیں شاہ سے منتدہ ارتفاق پر ارتفاق ہوئی اللہ تعالیٰ یہ درجہ کے آگے ہوئی چھ ساعت مرتفقا اور دے ارتفاق مانا لے طلب اور رفت یا اسباب لے چنجوان کے دلاروں نے اسباب پیدا کے موٹر پکارو چھ پیدل لے ڈوڑائے پکارو چھ وہ کے لیے اوہ پکار لے چھتے کے لیے کپڑا پکار لے چھ بربن نے سپلائے پکار لے چھتے اپنا دے پاکار لے
صحیح اندائے اللہ تعالیٰ تو تحدیدن تو بھی خان رکھتے ہوئے لگی کہ یہ اوروس سے ارتفاق دے اور یہ اللہ تو رفتہ سے ارتفاق دے انتا دا سدا لیکن سڑے معشوم رفتہ پور کی وردہ بودھو پڑا پر آٹا کا نا پر آٹا کہا ہم صحیح اللہ تعالیٰ وہ اسباب دے رکھ میں نفر اسباب دے رکھ میں نفر کونے اسو دے نظام بچ کر لینا اتفاق اللہ باہر تو دیر محترم رو انشاءاللہ I'm going to bless you. I think I'll come to my home.